د اوبو هوا غذا او خوب پرته څومره ژوندۍ پاتې کیدلی شو که څه هم انسان کولی شي د سخترینو غرونو او کړنګونو څخه عبور وکړي او په سخته او بېرحمه دښتو او بیابانونو کې ژوند وکړي خو سره له دې بیا هم د انسان ژوند ډیر نازک دی تر دې چې د ژوند لومړنیو ضرورتونو لکه اوبه هوا او حتی خوب ته نه لاسرسی انسان له پښو غورځولی شي خو تر هر څه دمخه که تاسو زما یوټیوب چینل ته نوي راغلي یاست نو د دې لپاره که تاسو غواړئ ورته خوندورې ویډیوګانې ترلاسه کړئ د دې لپاره د افضل کلیک یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او کوم ویډیو خوښېده ویډیو لایک او د نورو دوستانو سره شریکه کړئ اوبه هوا غذا او خوب د انسان د لومړنیو ضروریاتو له جملې څخه دي دلته زموږ اصل موضوع همدا ده چې پوه شو یو انسان تر څومره وخته پورې د پورتنیو شیانو په نشت کې ژوند ته ادامه ورکولی شي د بشر د تجربو او څېړنو په اساس دا موضوع مطلقا ثابت حالت نه لري بلکې ثبت شوي پیښې ښایي چې مختلفو کسانو لپاره بیل بیل نتایج لري د تیرو ثبت شویو پیښو په نظر کې نیولو سره کولی شو هر یو په لاندې ډول واضح کړو له هوا پرته یعنی د اکسیجن پرته په عمومي صورت یو انسان کولی شي تر درې دقیقو د اکسیجن پرته ژوند ته ادامه ورکړي تر درې دقیقو ور آخوا سا بندېدل خطرناکې پایلې لرلی شي یا هم د مرګ سبب کیدلی شي او یا یې هم دماغو ته کلک اسیب رسیږي او ممکن د دماغي سیستم توازن خرابېدو لامل وګرځي خو په استثنایي شکل داسې انسانان هم شاید شتون ولري چې د پورته وخت زیاته خپله سا بنده کړي تر دې چې په 2009 میلادي کال کې استیپان میساډ کولی شول په اوبو کې 19 دقیقې او 15 دېرش ثانیې ساه بنده کړي خو دا ریکارډ په 2012 میلادي کال کې سیتاس په واسطه مات شو نوموړي لومړی د زیات اکسیجن په اخیستو وکولی شول 22 دقیقې او 22 ثانیې په اوبو کې ساه بنده کړي او یو نوی ریکارډ جوړ کړي له اوبو پرته قومي صورت څېړنې ښایي چې تر درې ورځو د اوبو نسخه د انسان د مرګ لامل ګرځي اما په دې اړه نتایج بیا هم فرق لري ځکه د انسان وجود هغه اندازه اوبو ته ضرورت لري چې د انسان د بدن د اوبو توازن برابر کړي اوبه د بدن څخه د ډول ډول عواملو په اساس کموالی کوي لکه تاریک تبخیر مستقیما د پکول او نور سخت فعالیت او شرایط د اوبو ضایع هم زیاتوي لکه د ګرم لمر لاندې یو ساعت ناستای د بدن څخه 1.5 لیټره اوبه د تاریک سبب کیدلی شي او که همداسې پاتې شي ممکن په ورځ او یا له دې کم وخت کې ژوند له لاسه ورکړو خو په یو معتدل محیط کې یو انسان تر هفتې یا ورځو هم ژوندی پاتې کیدلی شي پلیس استرالیا وی په 1990 میلادي کال کې تر 18 ورځو پورې پرته د اوبو څښلو په زندان کې ژوندی پاتې شو له خوړو پرته انسان کولی شي نسبت تیرو دوه حالاتو ته د اوږدې مودې لپاره د غذا پرته ژوند ته ادامه ورکړي او دلته دوه موارد شته یو دا چې انسان داسې تکامل وکړي چې د غذا د نشتون یا کمښت سره سره ښه مبارزه کولی شي دوهم دا چې دا کار د اخلاقي زاویې له اړخه هم مهم دی ځکه د خوړو اعتصاب په نړۍ کې د مطلوبات او حقوقو د ترلاسه کولو لپاره یوه لارده لکه د یوشت پروژه لپاره د هند د ازادۍ اتل مهاتما ګاندي د خوړو اعتصاب خو د تاریخ تر ټولو اوږد د خوړو اعتصاب په 1900 میلادي کال کې د یو آیرلندي زندني ترنس مکسونی په واسطه ترسره شو چې څلور او یو ورځې دوام وکړ او په پای کې د په مارک پای ته ورسېده د خوب نشتون خوب هم د انسان د حیاتي ضرورتو له جملې څخه شمیرل کیږي چې دوامدار خوب نه کول د انسان د دماغ او د فرسوده او متلاشي کې دوه سبب ګرځي ګارنر رکوردار هغه ستې چې د بیخوبه کې دوه ریکارډ لزان سره لري نوموړی په 1915 ته میلادي کال کې هغه مهال چې ولس کلنو په یو ازمایښت کې تر ګډون وروسته 240 ساعته یعنی 11 ورځې بیخ پاتې شو څوک چې د بیخوبه کې دوه په مرض اخته دي د درملنې په نکولو سره یې دماغي سیستم او عقلي کمښت سره مخ کېدلی شي دا چې ولې انسانان خوب ته اړتیا او ضرورت لري تر اوسه دقیقه معلومه نه ده خو دومره ویلی شو چې د انسان د دماغي سکون او آرام سبب کیږي او هغه وایي چې د خوب نکول به درته ګران تمام شي.